سلامونه ملګرو، هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحال به وای. خدای مو تل لره هم روغ جوړ او خوشحاله. د یو مثبت او ښه نیت په خاطر د یو وایس میسج درته ریکارډ کوم. هیله لرم چې په خاطر او فکرونو باندې مو درون نه پریوزي. ملګرو، د پښتون وطن د اتفاق په خاطر باندې مونږ څه دا داسې کیسې یا داسې غبا برداشت کوو چې هغه به ټیک ته په طبیعت به نه ویسي، خو هلته به وطن ته ګورو. که چیرې مونږ یو بل نه سره برداشت کول، که یو بل ته مو ټیټ کتل یا یو بل باندې مو الزامونه لګول، د دې سره به زمونږ د یو بل په منځ کې سپیس یعنی فاصله زیاتېږي، او د یو بل د نزدې کېدلو په ځای به مونږ د یو بل نه لرې کېدلو طرف ته روان وو. د دې وجې به بیا اتفاق جوړېدل قطبي طور باندې هم ممکن شي، خو ذهني طور به مونږ د یو بل نه دومره ستړي وو چې جوړ که اتفاق جوړ هم شي، مونږ ته به قائم ساتل بیا ممکن نه پاتې کېږي. د دې نقصان به چاته وي؟ دا بې اتفاقي یا دا د یو بل سره لانجې جګړې کولو نقصان به چاته وي؟ ملګرو، ظاهره خبره ده د دغه نقصان صرف او صرف زموږ پښتون اولس او پښتون وطن ته دی. د پښتنو دښمن ته د دغه عمل نه فائدې شته، دی نقصان نه ورته رسېږي. لهذا ټولو ملګرو ته ما مخکې ویلي او اوس هم ورته وایم چې د پښتون وطن کې سولایز کس یا ګوند که په موږ پسې څومره هم غلط ووایي، نو تاسو یې برداشت کوئ، ځکه چې که دوی مونږ ته بد وایي او مونږ دوی ته بد وایو، نو بیا د پښتون وطن او د پښتون اولس دپاره غږ به په خپل ځای پاتې وي. پښتانه به د یو بل سره په خبرو په لانجو کې وخت او صلاحیتونه ضایع کیږي. نو دې وجې نه کم سه کم زموږ ملګري چې خپل صلاحیتونه یا خپل وخت په داسې خبرې د دوی نه صرف نه شي چې هغه تعمیري نه وي، یعنی یو د پښتون وطن د جوړولو په طرف نه ځي. څوک به مونږ ته بد وایي، سل ځله دې راته بد وایي ووایي، مونږ ورته نه وایو. مونږ د اتفاق نه کولو یعنی اتفاق نه کولو فضا کله نه جوړو. که څوک د اتفاق زموږ سره د اتفاق نه کولو فضا جوړوي، دا به د دوی له اړخه وي، زموږ له اړخه به نه وي. مونږ به تل د اتفاق د جوړولو فضا جوړو. ولې ملګرو، ولې مونږ تل داسې کوو؟ ځکه چې دلته زموږ د خپلو پښتنو په منځ کې بې اتفاقي نقصان هلته زموږ ستاسو وطن ته دی، ولس نه مو دی. نو مونږ ډېر هم اوس یعنی یو بل نه خسره لګي، بیا هم د یو بل د اتفاق د پاره یو بل به خسره لګو، یو بل متعلق به ښه سوچونه ښه فکرونه پالو. نو دا ده چې خبره زما وستا نه ده، خبره هلته د وطن ده. نو د پښتون وطن ټولو سولایزو کسانو ته یا ګوندونو ته یا مشرانو ته احترام لرو. خپل د جلسې کمپین ته زور ورکئ، ټول اولس ته پارټو ته او یا د کومې شعبې سره تعلق لرونکي زموږ خپل پښتانه دي، دې ته د جلسې پیغام ورسوئ، دعوت ورکئ. د خپل وطن د ستونزو او د هغې حل دپاره زموږ څومره کوشش رانه کېږي هغه کوو، هغه پیغام ورکوئ چې تاسو راسره شریک شئ. د پښتنو دښمن ته به جواب ښه کلک ورکوو، خو په خپلو پښتنو سره به د اتفاق په خاطر نرم وو چې زمونږ په منځ کې اتفاق وي، اتحاد وي. که څوک زمونږ سره اتحاد نه کول غواړي، مونږ به بیا هم کوشش کوو چې هغو سره اتفاق جوړ کړو، وایې کړو، ځکه چې د خپلو پښتنو په منځ کې اتفاق د پښتون خاورې د اولس او د دغې خاورې د یعنی یو ښه مستقبل دپاره یو ښه عمل دی. نو مونږ به همیشه د اتفاق کوشش کوو. خدای مو تل آباد لره، دائم تل خوشحال لره. مننه، سلامونه.